اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا آزاد نیوز خوږو کتونکو مینوالو مرګرو زیم استاذ ورور ساسو دوست افتخار احمد امید لرم چې خبرې تکړه وي او د سیادت پجامه وي او ژوند ته بتازې ګرانو مینوالو مرګرو دا مهال روان یو شام سرتا شام سر د میادم یو سیلګری نسیمه ده یقینا ډیر زیات یو خپل یو ښه خایس لري شام سرتا زما دا دویم ټریپ ته چې زه زما ما وګخته چې یاره د شام سر دغه خولي او خایسته مناظر چې کوم دی د لارې د خپل مرګرو سره دغه د شام سر د خایسته مناظر چې کوم بلار راځي چې دا د خپل مرګرو سره شریکو کو تاسو ته هم خوندونه واخلی یقینا ډیر زیات خوله زیاده یو پرسکونه ماحول دی انسان ذهن ډیر زیات پرشي مونږ تاسو لپاره کار چې داسې په روزمره ژوندۍ کې اوټینګ هم لګ ډیر کوم داغه سره به زمونږ ذهن چې کوم دی هغه کلاوي نو ډیر بخوي ګران مینوالو مرګرو د میادم نه تقریبا مونږ د 2 غنټې لارو والا کملار چې تاسو کیمرې پستر ګورئ دا لار دا زما په دې ځای کې د ودریدو مقصد هم دا چې تاسو ته د دې ځای نه چې کمبره کملار سٹارټ کیږي او هغه ډیره سخت ده او وختله مې چې د غلار تاسو سره شریک کم مونږ به د دې ځای نه باقاعده د دې ځای نه آغاز کوو د کته لارې فوټیج مونږ تقریبا تاسو کتلی وی او تاسو ته بخایو د دې ځای نه ببرې چې کم مناظر راځي او د الله تعالی د خایسته مناظر راځي تاسو سره به شریک کوو او شام سره به ان شاء الله رسو د خیر سره او دا غځم خایسته مناظر وا او د مرګرو سره به خبرې اترې هم کو چرته به هم نزی پروګرام به تاسو ګوري زموږ سره ناصره لار څنګه ده یار لار جو ګرانه ده یار ګرانه ده کنه تقریبا می ادم نو صبر لار مونږ بوالي یار درې نیم غنټه والا ها او لار ان یو د قوالا دی لار دی تاسو نه ویل کې دا تقریبا چې غنټه لار مونږ ته پاتې غنټه په پاتې تقریبا زه دې خوښ شو زه څنګه ده بوله خيستا يخا وا بالکل لکه په شکل موسم نه او بالکل جی ډیر زیاته مننه بالکل مینوالو ته معلومه شي چې مونږه شام سر روان یو شام سر د میادم دغه سیلګری نسیمه ده خایسته ځای ده خو چونکې روډ ورته نشته روډ او لارې وران دي نو په دغه وجه باندې زیات خلک دلته کې راتګ نه لګ ترهیږي جی ځانه به پکې لار ګوري بالکل لکه څنګه چې ناصر وي چې لارې هم جوړه نه ده خو بس ځان به پکې لار جوړې او زیبا مینوالو درې معلومه شي چې ډېره زیاته ولاړه لار ده دا ځای چې تاسو کمینه بس صرف معمولي دا ځای پکې لږ داسې وو چې مونږ لږ شان ریسټ وکړو او اوس روان شو اوس په زو به بره باندې تاسو ته به کیمرې په سترګه باندې دغه لار ښکاري چې بالکل ولاړه لار ده بالکل تاسو به کتی شئ چې دا بالکل ولاړه لار ده مونږ کم سے کم د میادم نه داسې درې غنټې لار تقریبا والده درې نه به هم تقریبا سیوا وي او روان یو تقریبا نو وسوم وي چې شام سرته د دیز نه یو غنټه لار شته خو زما په خیال دا غوی د دیز مقامی خلک وي چې یو غنټه لار ده نو زه ما چې کم سے کم یو نیمه غنټه یا دوه غنټې لار به وي تاسو کتې شئ ډیر زیات خوله زیاده خاموش ایریا ده پرسکون ماحول ده د الله تعالی یقینا ډیره خایسته نظاری دي تاسو ته به مخې ته هم نور خایسته مناظر خایو زموږ سره اوسئ
جی بالکل مینوال مرگرو تاسو کتے شئی دا د شام سر سر دے کم تا چی خلق د شام سر مطلب ویلے شی چی شام سر چی کم دے دا مخامخ کوٹا کتا سوئی نہیں دے کیمرے پستر گجی لدا جماعت دے کم سیرانیان چی رازی یا کم ملمان رازی نو داگوی زیاد تر دا پاتی کی دے انتظام چی کم دے نا پا دیزے کی تاسو کتے شئی دیر زیاد کولے زیادے پر سکون زیادے شنوالے دے یخ ہوا چلے گی دنگ دنگرون دی پورنو باندے دا کا خورا لڑا یکنن دیر زیادہ مزی انسان لور کئی ذہن پریشی تاسو کتے شئی چو دیر زیادہ دنگی دنگی ہوئی نی دی آو ماشاءاللہ دیر خونم کئی لیکن میرے پستر کا پتا سو کتے شئی چھے آگا غرون پا نظر رازی پلوڑی کیوں ٹو ڈوف دی ہو بیا ہم مونگ با کوشش کرو انشاءاللہ چی تاسو در شام سر خواستہ خواستہ منازی رو خواہیو اور دیزے چی سو منام خکولی خکولی زیونے دی ناغا با تاسو تا خواہیو زمون سر بخوندار پروگرام گو رہی دا دغا جماعت تیجی سنگی جماعت تاسو تاوی چی دلتے کی سو منام ملمان رازی یا سیلانیان رازی دا اغوی دا پاتکی دو انتظام پا دلتے کی ودن تیار دا آو بیا بکی رشپی دا لائٹنگ انشاءاللہ مونگ زان انتظام ہو کنو مونگ بہم دلتا کی پاتے کی جگر دلتا کی نور کوٹے ہی سم نشتا تا سکتیش دیر زیاد دنگوالے دے ہائٹ تے لڑوں راغلے دے چونکہ وہ ہر سپا نظر لاندی چکم دی نو آغا سپا نظر نرازی آخو انشاءاللہ چی لڑر سنگ فاسے دا یام ہول موسم ٹک شو برابر شو نو تا سکتا بیا مونگ نور ہم خیستما ناظر خایو اخوا بزو اور ہر سنہ مخ کی باول د روټی تنظیم ځانه کوزه کې موږ روټی نه خوړلې نو روټی جو خوړه ان شاء الله روټی نه بعد بیا تاسو لا خایسته چګر درکو چرته مزای زموږ سره وسې اج بالکل ګرانو کتون کو مینوالو تاسو د کته شي تاسو بوي چې ردا فائدې کدا سدي دا نه پېدی او نه ماست دي دا شملې دي تاسو کتے شئی خدا داس شملے ندی لگا سنگ چی مونتا آگا پا کلو کیا یا کتا کم ملاوی گی خارونو کی آگا شملے ندی دا بلکل چی کا مونگا ورطا زورتا ہوئی اما نو بلکل فیور شملے چورتا ہوئی بلکی ندی را ٹنگوالے بتا سو تب اندازہ ہم لگی ماشاءاللہ دیر خکولے دیر مزا کئی دا دلتا کی پا للارا باندی اما شمان تلو نو سواگانے ور سر نو خوا لگا پاسلے کیو خوا ماشوم دے زیاد خماشومو مونے لگا شملے راوڑے مازی گرے ٹیم دے دے شام سر کے موجود یو دیر زیاد خکل فرسکون ماحول او خائستے نظارے دا اللہ تعالیٰ لوی قدرت تے یقینن انسان تا پتہ ہو لگی چھ واقعی لگا دیونی تو مونگو گورو تیرے گھٹے گھٹے ہونی دیو نو یقینن چھ لگا دا ہر سال لفاق پیدا کرلنو چھ آغب سمر گھٹ زادی انسان دا حیرانی دو خبر دا دیر خکولے زیادے شملی رسیت تا پارا دیر خی چارا اوڑی الحمدللہ دیر پیور شیز دے تا سو کتے شے مازی گرے دے او دا اگر گروپ راو خطو او بے راو خی جوالی تو پھر روائے کنن چکر سنگا دے یرا خبری منگ خودی لار دیر زیاد بے سور کڑی خوچی راو رسیدو کنن ہاں منگوی چھٹول پیسے واپس او دا نظارے او دا دا قدرت تا خلا چی دنو دا پیریش دا کولے سرین ہر سہیر کی واقعی شملے وست کے شملے وست کے یارا بس ماما بندے خوصی سر چھول لکھو اللہ دے خیر دا ولے اکتا اور گڑے دا مجھے بیاب میں پچائنا کی بم بیارا نسا ہاں یارا اس بطر بلکل جی دیر زیاد ہائٹ تے تازو کتے شرے کیمرے پاس سرگا دنگوالے دے دا ایلیام دا سرچ مکمل آگا خواہ دو والا زیدے نو احتیاط پکیم کول پکاری کا چرتا را لے دا خیرہ سر اللہ دیو کچھ دیتا چکر راولا گو دیر زیاد خولے جائے
معلومه ده شام سر تراغلی یو شام سر یقینا ډیر زیات کوله زیاده لاری لکوټی سختی دی گرانی دی وس د شام سر نمونګه سار تقریبا لس بجې وی چې دا غزینا ډټ سر یو نوم یو ځای یادیږي چې دام ډیر زیات کوله زیاده د کیمرې پسترګه به تاسو کته شي ډیر زیات خایسته زیاده د دنګ دنګ ورونو په سر باندې دغه وار ازمکه او بیا د دنګي دنګي ونی یقینا ډیر زیات کوله زیاده تاسو به نه چې جولای میاشت ما صادره چوله دی یقینا مال ډیر زیات یخ کیږي ځکه ناصر بای زمون سره راغله دی او د شام سر دغه چکر زمون رټول یو ټریپ تیر دیسره خبرې اترې کو چې دوی دغه چکر دغه سفر څنګه تیرو اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لرو الحمدلله تاسو خیر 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 تل الحمدلله چکر څنګه الحمدلله برابر وو یو خو خپل چکر مرګریم برابر وو مطلب خپل باغ غپ شپ باندې ولاره لګي سختي دي لګي نه ډېری سختي دي نه بل سختي لار زم جن نه وي بالکل جی هو زونه واقعي جو ډېر خپل زونه دي شام سر خاص کر هغه ډېر خایسته ځای دی او بیا دا ډټ سر دا دې ته زما فرسٹ ټایم دی چې رالم جی شام سر ته 2007 کې یو پیر راغلم او د قداد دویم نو مې چې رالم 2007 کې 2007 کې کافي خوش وو ډېر وو خوش وو سبا لغواړي سیلانیانو ته چې کوم مرګري خوښمنی د سیرو تفریح د داسې زیونو د چکرو هغوی ته بس پیغام لري یاره چې څوک د پیدل لګرځېدو نه یې ګڼه نه زما دې ناراضي مطلب د دې کې چې کومه لار ده کنه څوک بیماری یا چا ته بس چې باډۍ نه برابرۍ جو راتلی شي په سامان خپل بیگ مې یوازې خو تلی شي سړی خو سر سامان او لازمي وړي هلته خو جو خلک بانډ چانی څه مسله نه ده خو به تا له پی راوړي چېرته کې کوچ بدله راوړي چېرته شملې به راوړي به وسکین پیاز ټماټر او دا چرګ او دا چاول هغه به ځان سره لازمي رالی برابر بالکل بالکل نور بس نه بس ډېره مننه مینهوالو ملګرو د ناصر خبرې اترې تاسو واورېدې ډټ سر یقینا ډېر زیات ښکلی ځای دی د شام سر هغه پټې چکر هم تاسو ولیدو چونکې رفیق بای را سره موجود دی هغه هم لګیا دي ویډیو تیاری ریګارډینګ باندې مصروفه دي د هغوی سره خبرې اترې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر علی الله دې خوشحاله ګرمي بای ساله خیر خیر ته بس لږ د ستړي نور حالات ښه دي انجوای کوو مسله زما په خیال لري ټول بالکل زمونږ د دې حالات تاسو اندازه لګولی شئ ځکه دا لارې ډېرې زیاتې ستغې دي د شام سر په حواله باندې څه وایې شام سر انتهایی ښکلی او ډېر دلکش او ډېر پرسکونه ځای دی ډېر انبیلیبل چې ورته وایي هغه شانتې ځای دی خو لاره ډېره زیاته خطرناکه ده کله چې فرسټ ټایم ورته یو کس راشي نو هغه ډېر زیات ګډ وړي ډېر زیات نو ځان سره د پین کیلر ګولۍ راوړي او بس بیا د شپې د کېږي نو بیا د هغې نه مونږ داسې یو ګنټه ټریک نور کړو دېزې ته راړو دا ځانه ډېر انتهایي ښایسته ماحول دی دلته کې خاموش او ښکلې لړې دي او یخ موسم دی دنګرونه دي د دنګو دنګو غرونو په سر باندې دا ډېر ښکلی یو ځای را جوړ دی لکه موبایل به کې کار نه کوي یو ټینشن فری ماحول دی دلته کې او ډېر زیات سړي دی ته سکون نصیب شي ډېره زیاته مننه بالکل مینهوالو ملګرو د رفیق بای خبرې اترې هم تاسو واورېدې شهید الله سره موجود دی چې دوی سوال غواړي شهید الله څه ویل غواړي جی افتخار بس یاره چکر ولګو ډېر ښکلی چکر وو مزه وکړه جی ډېره زیاته مزه وکړه خو لار ډېره زیاته مشکله وه دوه درې ملګري پکې هم ډېر زیات خراب وو ځکه چې فرسټ ټایم او په یو ګټ راکوش وو ډېر زیات خطرناک ګټ وو لکه بالکل انبیلیبل خو بس راکوش وو کار هغه وکړو خو لکه راکوزېدو لار نه وه نور ډېر ښکلی ځای دی تاسو به یې یا شینوالی دی ځي او ډېره زیاته مزه یې وکړه جی مهرباني بالکل مینهوالو ملګرو د دغه ملګرو خبرې اترې هم تاسو واورېدې مونږ شام سر ته راغلي یو د شام سر نه بیا دغه ډټ سر د شام سر نه تقریبا په یو ګنټه فاصله باندې دی خو که زموږ په شان دي کسان وي نو هغوی بیا تقریبا دوه ګنټې والي ځکه لاره ډېره زیاته ورانه ده او تاسو به چونکې په فوټیج کې کتلي هم وي چې کم کم ګټو باندې مونږ راکوشو او په کمو کمو لارو مونږ رالو خو یقینا دا ځای ډېر زیات ښکلی ځای دی ډټ سر چې کم دی دا بیا د پیا نه ډېر زیات نږدې پرېوځي او شام سر چې کم دی نو شام سر د میادم نه بیا ښه پرېوځي نو مونږ را لاړو د میادم نه شام سر ته او د شام سر نه رالو اوس د خیره سره ډټ سر ته په لاره زمونږ دغه یو دوه ګنټې ولګېدي خو یقینا ډېر زیات ښکلی ځای دی پرسکون ماحول دی په دغه غرونو باندې تاسو کتی شئ چې وریځ راغلی دی او یو د انسان هغه یقین نه لري چې یاره زه په کم ځای کې موجود یم او دا څنګه ځای دی د جولای میاشت ته که مونږ تاسو وګورو نو ډېر زیات موسم ګرم وي تاسو ته زه یو ځل بیا وایم چې ما صادره چولی دی دا مې د مجبورۍ نه چولی دی ځکه چې ډېر زیات یخ دی مخکې به ځو زمونږ چې کم چکر دی هغه له خیره سره باقي دی چکر به تاسو ته مونږ ښایو چېرته هم مزه زمونږ سره
ډوب غرونه چې کم دي نو موږ د دغې نه راکوشو. دغه شام سر غرونه دي اوس موږ رالو ډب سر ته. یقینا تاسو کتلی شئ د کیمرې په سترګو چې دا هم ډېر زیات ښکلی ځای دی، خپل یو ښایست لري. دلته کې هم بلها خلک د مختلفو ځایونو نه دلته کې راځي، خپل سیر و تفریح کوي. دلته کې موږ رالو، تاسو کتلی شئ د کیمرې په سترګو نو دا د دې ځای د میلمنو دپاره جوړه شوې ده، چې مطلب دلته کې څومره هم خلک راشي د بهر نه، نو هغوی دلته کې خپل هغه ستوګ نه کوي، خپل خوراک څښاک کوي. مونږ هم راغلي یو، زمونږ ملګري چې کم دي، نو تاسو به د کیمرې په سترګو کتلی شئ. لوګی راوځي د دې کوټې نه، دننه هغوی باندې جوړه کړې ده. نو راځئ دننه ننوځو چې هغوی څه باندې کړي دي، څه پخوي، او دننه دا صورتحال هم تاسو ته ښایو. مزه کې والی، راځئ مونږ سره. نو بالکل مینوالو، ډب سر ته موږ را ورسېدو او راغلی یو. د خیره سره تاسو کتلی شئ دلته کې باندې سټارټ. ناصر بھائی سره خبرې کوو چې دې څه باندې کوي، څه پخوي. ناصر بھائی څه پخوي؟ یار چاول پخو، بریانی. بریانی پخوي؟ صرف بریانی که نور څه سره پخوي؟ بس دغه چاول او چرګ دی بس. ما په خیال لوګي لوګي یار سره خراب خو خیر ور خده. لرګي مرګي وچ دي کنه؟ لرګي وچ دي خیره. او ځنګل لې بالکل لرګو پکې څه کوي؟ نو د شپې پر خوري کنه لرګي لامدې غدلته دا په سوري نو خو ریزر واغس. بالکل مینوالو مرګرو، تاسو کتلی شئ چې دا چاول دی، پر کې بای کې پراته دي او هر څه پراته دي. بالکل دا بس چاول به تیاری کړي، ناصر بھائی به بریانی پخې ان شاء الله. او دور دلته کې پړاو چاول دی، چټای خوره کړی دا. تاسو کتلی شئ چې بس حضرت عثمان هم ناستې موبایل کې ګوتی وي، رفیق بھائی هم ناستې. صبر غواړي رفیق بھائی؟ موږ د چینې نه رالو، ډېر زیات ستړي شو، یو بې انتهایی یار چینه ډېره زیاته ښکته وه، بس موږ وایو چې لکه ډډ وو اوسو. ډېره مننه مینوالو مرګرو، دلته کې دا محل زموږ سره ورور ولاړ دی. دا مخامخ کوټه چې تاسو کومه کیمرې په سترګو به کتلي، دار دوی کور دی. دوی زموږ سره بلها مرسته وکړه، پتیلې راوړه. چونکې تاسو ته پته چکر په ټیم کې زیاتره د انسان د ذهن هغه هر څه وځي، یا مالچس پاتې شي یا مالګه پاتې شي، خو څه نه څه پاتې شي. خو بیا هم د دوی ډېره زیاته مننه. رور ستاسو نوم سره؟ بشیر. بشیر، دلته کې څومره وخت نه یې تاسو؟ دلته ډېر وخت کېږي مننه. ښه، نو بیا زه راځئ که نه د سیزن وایز کې؟ بس دلته یې په سیزن کې وایي منګه خو زو راځو. ښه، څومره وخت دلته یې بیا ځئ؟ درې څلور میاشتې دلته یو، بیا کته ځو. دلته واوره څومره کېږي؟ واوره خو دا پنځه شپاړس فوټه کېږي. پنځه شپاړس فوټه؟ یقینا دا چې دا کوم کوټه کې چې موږ ولاړو لکه دا پکې ډوبه وي. دا پکې ډوبه وي. ٹھیک شو، سبول والے نور سوی نا نا میرا بنا. بالکل مینا والو مرگرو، دغه مرگری خبر هم تاسو واری اغوی دغه وای چې یار دل د کی بیا د دې زنه مونږ زو، زکه چې د دې اگست نورسته بیا موسم رو بدلیږي، یخم ډیر زیات سی واوی، او کله چې د واور موسم شنه دل د کی بیا ډیر زیات به انتها واور وریږي. 15-16 فوټ یقینا ډیر زیات ده. نور هم تاسو ته مونږ د خپل ماحول صورتحال خایو زموږ سره وسه. بالکل ګرانو کتونکو، پروګرام چونکې تاسو وکتو اوس موږ روان یو. تاسو کتلی شئ ډېره سخته لار ده او را روانو پی، چونکې اوس موږ دا سر چې کم دی دې ته بوډا سر وایي. دا داسې په لاین باندې درې سرونه چې کم یادیږي، شام سر راځي د میادم په طرف، بیا د هغې لږ لاندې راځي دغه ډټ سر، د هغې چې کم هم تاسو ته موږ به ویزټ وکړو او دغه مناظر موږ تاسو ته وښو. اوس موږ په دې بوډا سر دې سر چې کم دی دې ته بوډا سر وایي، موږ په دې باندې ایدې را روان یو او په کته به ځو، پیا ته به کوزیږو. دا هم د خوازه خیلی علاقه کی راضی. زه امید ساتم چې پروگرام بس تاسو خوښ شي، مو ته هم مزه اغستا، تاسو به تیم یقینا خوند اغستې وي. تر بل پروگرام پورې ما خپل کوربه افتخار خوند لور کی اجازه، پر الله مسپارم. د الله په امان.